اسرائیل او گرزی بے رسول بنی اسرائیلو تا دا مخکین اللہ زیر ورکو جستا دا زویبا بنی اسرائیلو تا رسول لے گلے کی انی قد جئتکم بی آیت من ربکم وی بچی یقینا زراغلیم تاسو تا پا معجزی دا طرف دربستاسونا دا اللہ رب العزت طریقہ دا چی ہر نبی او رسول لدیسی معجزی ورکی چی اگه دا زمانی او دا خلقو سر مناسبی نو دا موسیٰ علیہ السلام پا دور کی دا جادوگرانو دیر دبدباوا نو اگل دیسی معجزه ورکڑا و دیسی نخ دا قدرت چی اگه دا غی سر مناسب ہوا بیا دا عیسیٰ علیہ السلام پا زمانہ کی طب او حکمت دا خبر دیر مشہور ہوا دا دیر دبدبا ہوا اللہ رب العزت دا غی مناسب معجزی دل ورکڑی بیا زمان دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا دور کی فصاحت او بلاغت دا دیر غٹ شور شغربو اللہ رب العزت اگل دا غی مناسب معجزی ورکڑی او دا اللہ طریقہ دا نووی با عیسیٰ علیہ السلام بنی اسرائیلو تا چی زر آگلے ما پا یوی نخی سر دا خپل رب دا طرف اگا نخی دا دی او منگا پرون یا بلوز دا خبر کرو چی وسو منگ دا آیتون روان ویوزا کچ دا واضح دی دیکی دوم را اشکال نی انی اخلق لکم من الطین کهیئت الطیر چی زبا یا چی یقیناً ز جوڑوم تاسو لده خطین پشان ده شکل ده مارغا فانفخ فیه نپوکیکم پاگی کی فیکون طیرا بإذن اللہ بس کیگی با مارغا پا حکم ده اللہ سرا اده خطین جوڑ شوی شکل با مارغش او بإذن اللہ پا حکم دا اللہ سر او سمرا پیغمبران چی راگری دی واللہ والا معجزی ورکڑی دی نو دی کی یوم دی سندے چی آگا دا پخپل زور باندی دا کار کردی رابشی سورت ابراہیم کی دیار لسم سپارہ سورت ابراہیم کی اللہ وی پیغمبران اخپل قومونو تاویلو چی لازمون پلاس کی ندی نخی راہ کارا کول دا خود اللہ کار دی چی کل نخ راہ کارا کر کل معجزہ راہ کارا کر لازمون پلاس کی خونے دی نو دا عیسیٰ علیہ السلام زور ندے او نی عیسیٰ علیہ السلام خالق دی دا کار دا اللہ دی خود دا پلاس باندی کئی چی خلقو تا دا رشتنوالے اگر راہ کارش وَأُبْرِئُ الْأَكْمَهَ وَالْأَبْرَصِ او روغوم بارن او برگی مرزوالا وَأُحْيِي الْمَوْتَى بِإِذْنِ اللَّهِ او رجوندکم مڑی پا حکم دا اللہ سرا دا علم اللہ ورکڑو دا معجزی سوک بڑونو یا برگی مرز بپو باغا بیلا سراخ کو دا اللہ پا اذن سر باغا روغش مڑے برا پاسی دو لگ سات لے نو دا اللہ پا اذن سر بإذن اللہ وَأُنَبِّئُكُمْ بِمَا تَأْكُلُونَ وَمَا تَدَّخِرُونَ فِي بُيُوتِكُمْ او خبر بدرکم تاسو تپاغ سچی تاسوی خوری واغا چی تاسوی ساتی پکورن اخبلو کی دا دی بولم اللہ خبر ورکو چی دا شیخ خولل دا دای پکور کی یخو دا دی خدا بغیر دا اللہ دا توفیق او دا طاقت او دا اذن نکی زکی چی دا غیب و علم او دا پتو خبر و علم اگر صرف دا اللہ سرد ان فی ذالک لآیت لکم یقینا پدی کی خامخا نخدستاسو دا پارا نخد توحید دا دگشان نخا
په معنا د دلیل هم ویلی چې دلیل دی زما په نبوت، ځکه چې دا کارونه عام سړی څنګه کولی شي، خو چې زه کوم د الله په اذن سره، نو دلیل دی په دې چې زه د الله د طرف نه رالیږلی شوی رسول یم. ان کنتم مؤمنین، که تاسو ایمان لرونکي یئ، نښه د دې خلکو دپاره. او چې څوک تصدیق نه کوي، ایمان نه لري، هغه ته که ته زر نښې وښي، او قرآن ځای په ځای، قرآن کې به ځای په ځای راشي چې الله رب العزت نښې راښکاره کړي دي، بیا هم ډېرو کافرانو مشرکانو هغه نه دي منلي. ومصدقا لما بین یدی من التوراة، او راغلی یم تصدیق کوونکی د هغه کتاب چې مخکې زمانه دی، چې تورات دی. تورات دا اصل کتاب و باغه ټیم کې موسی علیه السلام، بیا چې دې پسې څومره که انبیا راغلي که رسولان راغلي، هغه هم دقه وحي بیان کړی ده. نو بیا که څوک دا ووایي چې عیسی علیه السلام له خو الله انجیل ورکړی، مستقل کتاب، انجیل کې مکه خبرې چې کومې تورات کې سوای د بعضو معمولی خبرونه چې هغه الله د تورات منسوخ کړي، بس نور هم هغه خبرې کمې خبرې چې د موسی علیه السلام ته چې کوم کتاب ورکړی شوی باغې کې. نو وایي زه داسې هم نه یم چې تورات دروغجن کوم، زه خو یې تصدیق کوم. ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم، او د دې دپاره چې حلال کم تاسو ته بعض هغه شیونه چې حرام کړی شوي دي په تاسو باندې. دا هغه علماو دلته بیا دا خبره لیکلې ده چې د دې ځینه دا فایده راوځي چې د عیسی علیه السلام په ذریعه الله رب العزت د تورات بعض احکام منسوخ کړي دي، او دا پې دلیل دی. وی چې حلال کم بعض هغه څه چې په تاسو باندې حرام کړی شي. وجئتکم بآیة من ربکم، او راغلی یم تاسو ته په نښې سره د طرف د رب ستاسو نه. من ربکم داسې نه زما د رب د طرف نه، دا د دعوت طریقه ده، دا خبره ورته رایادوي چې هغه ستاسو رب دی، هغه رالیږلی م، هغه راله دا نښې راکړي، دا معجزې راکړي. فاتقوا الله واطیعون، نو ویرېږئ د الله نه او خبره ومنئ زما. داسې ونه خبره ومنئ زما او ویرېږئ د الله نه. وجه دا ده چې څو پورې د الله نه نه یېرېدلی ته خبره نه منې، نو چې کله د الله نه ویرېدي نو بیا به خبره د نبي، خبره د عالم، خبره د خیرخوا، دا به بیا ته مني، ځکه چې هلته تر الله نه یېرېږي. ان الله ربي وربكم فاعبدوه، یقینا الله رب زما دی او رب ستاسو دی، نو بندګي وکئ د هغه. موږ دا خبره ذکر کړې وه چې په دې صورت کې اکثره خبره د چا باره کې ده؟ نصاراو په باره کې ده، او هغوی ته دعوت روان دی چې تاسو پراته یې ډډم لګولې دی چې یاره موږ د عیسی علیه السلام بندګي کوو، ځکه چې هغه معبود و. الله ته وایي عیسی علیه السلام خو دعوت دا ورکړه چې الله زمام رب دی، ستاسو هم رب دی، فعبدو د هغه بندګي کوئ، او دا نه دی ویلي زما بندګي کوئ. او دغه شان ټول نیکان خلک او علما او امامان یو هم چاته دا نه دی ویلي چې زما بندګي کوئ، یا زما د قبر نه طوافونه کوئ، یا زما قبر ته سجدې لګوئ، یا ما ته را مدد شوی، یو هم دا خبره نه دی ذکر کړې. سوره بقره کې تیر شو کنه چې دا خلک به قیامت په ورځ د برات اعلان وکړي لکه شرانو. نو دوم دغه شان په دې طریقه او را به شي سورة المائده کې د دې ښه تفصیل چې دوی د عیسی علیه السلام بندګي کوله او د هغه د مور بندګي کوله. الله به د عیسی علیه السلام نه تپوس وکړي صرف د دوی د شرمولو دپاره، وایي تا ګورې دوی ته ویلي وکړو، هغوی نه الله ما خو دوی ته ویلي چې صرف د یو الله بندګي کوو.
ما کله دوی ته ویلي چې زما یا زما د مور بندګي کوي. نو دا ټولې صرف د نصاراو نه، یهود، نصارا، نورو مذهبونو والا زمونږ په دې امت کې چې کوم مشرکان دي دا د هغوی خزعبلات دي. نیک سړی موحد په شرط دی چې موحدي توحید عقیدې هغه چرته دا چاته نه وایي چې زما د قبر خوا کې پرېوځه او زما بندګي کوه، زما نه غواړه. هذا صراط مستقیم، دا لاره نیغه ده. رد په نصاراو باندې چې عیسی علیه السلام خو توحید ته نیغه لار ویلې ده، د الله بندګۍ ته، نو د هغه د خبرې مطابق تاسو په کږه لار روان یئ. فلما احس عیسی منهم الکفر، نو هر کله چې معلوم کو عیسی علیہ السلام دا هغوی نه کفر یا محسوسی کو، هغه څنګه یعنې ډېرو په هغه ټیم کې انکار وکړو کله چې عیسی علیہ السلام دعوت ورکړو، بلکې یهودو خو په هغه باندې بهتانونه ولګول، د هغه په مور وې د مور والعیاذ بالله زیناکاره وه او دشمنیان او بعضو ومنله. عیسی علیه السلام ته چې کله د دوی د دې ضد او د عناد پته ولګېده چې یاره قوم ډېر سخت ضد کې راغلی دی یهود، او هغوی د وخت د باچا سره مشورې شروع کړي چې بس طریقه دا سړی مړ کړو. نو دا د حق پرستو خلکو خوله بندول، هغوی جیلونو ته اچول، هغوی وجل، په هغوی بهتانونو لګل، داسې نوې طریقه نه ده چې نن راوتې ده، پوخانه دغه طریقه را روانه. عیسی علیه السلام دا خبره محسوسه کړه، چې محسوسه یې کړه نو بیا یو تپوس وکړو چې پته پکې ولګي چې کم ملګري مخلص دي او کم مخلص نه دي. قال وی من انصاری الی الله، څوک دی ما سره مدد کوونکی د الله طرف ته. اصل کې د حدیث جمله ده قال من انصاری فی الدعوة الی الله، څوک زما مرسته کوونکی دی په دعوت کې د الله طرف ته. پته ولګي یعنی که زه لاړ شم عیسی علیه السلام سره اوس دا سوچ دی، د لویو خلکو دې سوچ ته ګوره، یعنی که زه له دنیا نه لاړ شم ځکه چې دشمني خو ډېره تیزه شوې ده، نو که زه له دنیا نه لاړ شم چې شاته دې څه خلک خو پاتې شي که چې دین پرچار کوي. انصار دا مخلص ملګرو ته وایي، حواري خالص ملګری. نو زمونږ به څوک خالص ملګری شي؟ قال الحواریون، اوی مخلص ملګرو، دغه ملګری غوښتی و چې څوک به زما مرسته وکړي. الله وی حواریینو دا خبره، اوس حواري مخلص ملګري ته وایي، دا کار کولی شي مخلص، چې مخلص نه هغه د دین مرسته نشي کولی. او دلته دا فایده یاده کوي، زه عامو درسونو کې هم بیانوم، د الله د دین د مرستې ګوره دا مطلب نه دی چې د الله دین موږ ته محتاج دی. کله نا کله الله زمونږ په ذریعه اسلام له یو فایده ورکي، مسلمانانو له یو فایده ورکي، دا د الله احسانی په موږ باندې چې زمونږ په ذریعه وکړي، دا د الله احسان دی په موږ باندې. نو چېرته چې ته ځان ته په دې سوچ کې پرېنوځي یاره که زه لاړم چې ګوره د اسلام به څه حالي، د مسلمانانو به څه حالي، که زه نه وم چې ګورې د جوماتونو کې به څوک کښېني که نه، دا درسونه به یي او که نه، او دا مونځونه به یي او که نه. ته نه وي دا دین و، ته به نه یې او دا دین به یي. دین غالبه دی، الله ویلي وي دا غالبه دی، زه یې مرسته کوم، خو دا د الله طریقه ده چې اسباب په دنیا کې داسې جوړ شي چې د هغې په ذریعه هغه دین الله رب العزت راوچت کړي. نو که چېرته ما او تعالی الله د هغې لږ ډېر توفیق راکړي که نه، نو دا به د الله احساني په موږ باندې، زموږ احسان نه دی په چا باندې. حواریین وی منګه نحن انصار الله،
منگ مرسته کونکیو دا اللہ مرسته معنی منگ دا اللہ دا دین مرسته کونکیو. لکه څنګه چې حدیث کې رسول صلی اللہ علیہ وسلم وصیت کړی د احفظ الله د الله حفاظت وکړه، نو الله دې سي حفاظت ته ضرورت نه لري لکه څنګه چې موږ لرو ضرورت، معنی د الله د دین حفاظت وکړه. نو دلته به دوی د الله څه مرسته وکړي؟ معنی دا دی چې د الله د دین مرسته کوونکي یو موږ. آمنا بالله، ایمان راوړی دی موږ په الله باندې، واشهد بأننا مسلمون، او ته ګواه شه چې یقینا موږ تابعداري کوونکي یو. هر زمانه کې یو حق پرسته ډله یي ور اگر کله گئی، او د حدیث کې دی رسول صلی الله علیه وسلم دا خبره د خپل امت باره کې ذکر کړي چې هر زمانه کې به یوه طائفه به وي چې هغې ته طائفه منصوره ویلی کېږي، هغه ډله چې رب العزت یې مرسته کوي، هغوی به په حق باندې. الحمدلله داسې زمانه نه راځي چې هغه زمانه دي د حق پرستو نه خالی، اگر که لګي دغه جدا خبره ده خو خالی نه. ربنا آمنا بما انزلت، اے ربا زمانگ منگ ایمان راوڑے دے پاگا سچتا نازل کری دی، واتبعنا الرسول، او تابداری کری دا منگ دا رسول، فاکتبنا مع الشاہدین، نولی که منگ سرد گوائی کونکونا. چی منگ گوائی کری دا دا دی خبری چی اللہ دا عبادت حق دار دے، رسولان داگا پا حق دی، یا اللہ منگم پا داگو کشمارک. دا دا حواریینو خبری تھی، دا مخلصو ملگرو. ومکروا ومکر اللہ، او اگوی چل جوڑ کو او اللہ چل جوڑ کو. اگوی چل جوڑ کو دا عیسیٰ علیہ السلام دا وجلو یہود، اللہ یو چل او تدبیر جوڑ کو داگا دا خلاص اولو. ومکروا ومکر اللہ. او سو زینو که منگ دا خبرو کڑی چی سکے اقا شاند سرکی گل جزاو من جنس العمل، دوی چل جوڑ کرو اللہ رب العزت دوی دا پارا چل جوڑ کو. دا شاہ منگوی دا اللہ دا باس صفات دا دی دا پاری چی مخلوق یو کارو کی اللہ دا گی پا مقابلے کے اسر آگا شان کی، و بیا فرق چل جوڑول دا مخلوق دی کی دروگی دی کی دو کی دا دی سنی لکه سنگ چل چی اللہ جوڑی. نو دوی آخر دا چی خبر دیتا ورواچولا چی یر عیسیٰ علیہ السلام پانسی کو بل لارخو نشتی، او چی کل دی وریدو باطل پرس چی دا قتل خبری شروع کرده او دا جیل او دا پولس او دا کنزلو، نو پوشی چی دے پا دلیل کی عجزه شوه دی تسا نور سنشتی. نو اس وجن یہ سرا خو کتاسو پا حق دا دلیل ولا بیان کی چی دا دلیل لده کمزور ہے، او چی کل دی دا دلیل پا میدان کی سڑے پڑکو نو دا تا مڑکو، خو چی دلیل لسر نی بیا با دا چگی چگاری ہوئے کلب چی مڑکوم دے و کلب کیری نو دے و کلب جیل تے دیا چو. دوی پانسی کو اللہ رب العزت بالکل داغا پا ملگرو کی، بعض مفسری ملگر ہے دی، بعض ویچنا ملگرو کی نو، یو کس بالکل داغا کا صورت دی سکو لگا دا چی عیسیٰ علیہ السلام، اور دوی اگر آوانی و پانسی کو بیا خوشحال و گرزیدو بگورا فخر بکو دومر ظالمانو دا یهود. و دا سو ایتونو کی دا خبر تیر شو چی دوی دا انبیاء و قاتلان دی خبر باندی بیا فخر کوئی منگ وجلے دے منگ پانسی کڑے دے، او نصاراؤں دا خبر اومن لچاو اگا پانسی کڑے شوئے دے. اللہ پی رد کڑے دے دلتم او پا سورة النساء کم چی اگا دوی وجلے دے اگا اللہ اچھت کڑے دے ولیکن شبیہ لہو. دوی پا دی بل کس باندی را کم چی دوی پانسی کڑے باگا بانی دا گمان کو جی دا عیسیٰ علیہ السلام دا، او دا اللہ کا چل جوڑ کرے او دا اگا دا خلاص ہول، او اگا اللہ اچھت کو زانتا. ذکر اس دوی دا صلیب دا نشان دا دی بندگی کے یو
چې دا صلیب هم نښه د دې ده چې پانسۍ باندې یو سړی خېجولی شوی دی، په سولی شوی دی. نو دې کې دواړه به غلطه دي. یهود خو فخر کوي چې موږ وجلی دی او هغه وجلی شوی دی. نصارا وایي چې د هغه سره لوی ظلم شوی دی او هغه پانسي کړی شوی دی. او بیا تعجب به وکړي سبحان الله دا توحید او دا عقل دا الله اوچت نعمتونه هر چاته نه نصیب کوي. بیا دوی هغه ته پراته دي وي دا اله دی. نو سوال دا دی چې دا څنګه اله دی چې په ده باندې مخلوق ستاسو د قول مطابق چې یهودو پانسي کړی نو مخلوق په خالق او په اله باندې څنګه زورور کېږي او بیا تاسو هغه ته پراته یې د هغه بندګي کوئ. بیا خو دا چا چې پانسي کړی د هغه ته زورور دي که نه؟ هغه ته زورور دي نو بندګي خو بیا د هغوی په کار ده هغه چا چې پانسي کړی دی. ځکه چې دی خو پانسي کړی شوی دی، دی خو کمزوری دی. دلالت کوي د هغوی په کم عقلتیا باندې. او مشرکان د الله د دین دشمنان دا ټول په دې خبرو کې راګیرولی کېږي چې کله حق دین پرېږدي نو بیا به همدکه د خزعبلاتو او د ګډو وړو په کندو کې ګرځي را ګرځي، کله یو طرف ته او کله بل طرف ته. والله خیر الماکرین، او الله غوره دی د تدبیر کوونکو نه. څومره خلک چې تدبیر جوړوي په ټولو کې غوره تدبیر جوړوونکی الله دی، دې کې شک نشته. الله چې کوم تدبیر جوړ کړي هغه تدبیر او کوم ځای کې تدبیر د مخلوق ځمکه او اسمان فرق دی. اذ قال الله یا عیسی، کله چې وویل الله ای عیسی. دلته یو فایده دا یاده کوي ګوره دی ومکروا ومکر الله کې چې مطمئن اوسه خپله دینداري کوه، د خپل رب بندګي کوه، ستا رب د هر څه یې هېڅ نه دی غافله. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون. الله وی په ما باندې ګوره دا ګمان مه کوئ چې زه د ظالمانو نه غافله یم. انما یؤخرهم لیوم تشخص فیه الابصار. دا الله ټول قیامت ته پرېښودي دي، په هغه ورځ به پته لګي. نو ډېر دا غم مه کوئ چې بس دا خو جو هر څه لاړو ختم شو، دا خو جو منګه لاړو تباه و برباد شو. نه، رب ستا دا هر څه ویني، هغه په دې هر څه پوهه دی. کله به عذاب ورکوي دشمن له، کله نه، د هغه ته پته ده. څه کې حکمت دی څه کې نه دی، څه کول مناسب دی څه نه دي، دا الله ته پته. پرېږده الله کارونه الله ته. ته دعوت کوه، ته عبادت کوه، ته دینداري کوه. دا فایده دی آیت کې ده. ها کله چې ووایي الله ای عیسی انی متوفیک، یقینا زه پوره اخیستونکی یم تا لره، ورافعک الی، او اوچتونکی یم تا لره ځان ته، ومطهرک من الذین کفروا، او پاکونکی یم تا لره د هغه کسانو نه چې کفر یې کړی دی. دا دلیل دی چې الله رب العزت عیسی علیه السلام اوچت کړی دی. دا خبر قرآن نه ثابته ده او بې شماره حدیثونو نه چې عیسی علیه السلام ژوندی دی اسمانونو کې او قیامت ته نږدې به راکوزېږي. او منګه زی په زی دا خبره کوو چې عقل به د قرآن او حدیث په مقابله کې نه استعمالي. اگر که کم سړی چې زما عقل یې نه مني، د ده د عقل د سره عقل نه دی. زمونږ عقل یې مني الحمدلله، موږ خو په ایمان دی ځکه چې نقل کې راغله، قرآن او حدیث کې را نقل شوې خبره، خو زمونږ عقل یې مني الحمدلله. کم رب چې دا ناشنا مخلوقات پیدا کړي دي او د دوی ساتنه کوي، هغه ته څه ګرانه ده چې یو مخلوق اسمان ته اوچت کړي هلته یې ساتي؟ څه ګرانه ده ورته؟ خو اصل کې د دې خلکو شک دی د الله په قدرتونو کې. د چا چې شک د الله په قدرت کې که نه، هغه دا قسمه شکونه را پیدا کوي، یاره دا څنګه اوچت کړی؟ یو عالم باندې یو ملحد اعتراض وکړو،
وایي دا چې اوچت کړی دی نو دا د اودس ماتې او د ډکو مچازو تشو مچازو څه کوي اسمان کې هغه ورته وایي ته چې د مور په خېټه کې 9 میاشتې وي تا ډکو مچازو تشو مچازو څه کول دا د الله په قدرت باندې اصل کې دا د هغه چا خبرې چې د الله په قدرت کې څه دی شک کوي یعنې چې د الله قدرت مني دا څه ګران کار دی الله ته هېڅ ګران نه دی خو دلته یو اشکال باز پیش کوي موږ بل وزوي سورة العمران اولني آیتونو کې چې قرآن کې بعض آیتونه محکم دي بعض متشابهات دي ډېرې معنی لري اوس دلته انی متوفیک د دې ترجمه بعض دا کوي چې موږ ته مړ کړی او دې کې معنی د مرګ پرته ده که نه وفات مرګ ته وایي که نه اوس د دې نه باطل پرسپله معنی اخیستی شي خو موږ چې دا آیت روالو د قرآن نورو آیتونو ته واپس کو او حدیثونو ته چې هغه واضح معنی والی دي دلته نتیجه موږ ته میلاو شي بلکې پخپله به دې آیت کې دا خبره پرته ده نو دا یاده کوي چې وفات دلته مراد د وفات نه هغه د خپل طرف ته اخیستی دي او وفات دا یوازې دغه وفات ته نه وي چې سړي د بدن نه ساه وځي خوب ته هم وفات ویلی شوی دی الله یتوفى الانفس حین موتها الله نفسونه وجني ور خوب ته وجل ویلی دي او موږ چې وده کېږو اللهم بسمک اموت و احیا زه مرم ستا په نوم باندې او سهار چې ته راپاسې ته څه الحمد لله الذي احیانا بعد ما اماتنا شکر دا هغه رب دی چې موږ را ژوندي کړو وروسته د مرګ نه ورته مړ وي نو دې خوب ته هم مرګ وایي قرآن بل ځای کې الله وایي هو الذي يتوفاکم باللیل الله تاسو د شپې وجني نو دلته وفات نه مراد دغه وفات نه دی چې بدن نه روح بالکل جدا شي او وی تا لره پاکوونکی یم د کافرانو نه یعنی د دوی د ګاونډیتوب نه دی پاکوم او لرې کوم دی وجاعل الذین اتبعوک او ګرځوونکی یم هغه کسانو لره چې تابعداري کړې ده ستا فوق الذین کفروا د پاسه د هغه کسانو چې کفر یې کړی دی الی یوم القیامه تر ورځ د قیامت پورې اوس که څوک وایي چې یاره دې نه خو واضح شو چې عیسایان په حق دي ځکه چې الله ورته ویلي دي عیسی علیه السلام ته چې ستا تابعدار به زه په کافرانو اوچت کم د کوم وخته پورې قیامت پورې تابعدار مکمل هغه مسلمانان دي هغه وخت کې چې چا عیسی علیه السلام باندې ایمان راوړی او حواریین او داسې نور ملګري د هغه هغه هم دې کې دننه رالو بیا مړه شوي دي د دې نه مخکې چې زموږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم راغی هغه ته نبوت میلاو شو دغه عیسی علیه السلام را به شي په سورة الصف کې زیری ورکړی زموږ د پیغمبر او نوم یې م اخیستی دی دې به راشي او چا چې په دغه پیغمبر ایمان راوړی دی دې تابعداري کړې د عیسی علیه السلام یا چا چې ته انکار کړی هغه یې تابعداري کړې ده چا چې په ایمان راوړی نو دا څوک دي چې الله به د قیامت پورې اوچت ساتي او عزتمن مسلمانان دي ثم الی مرجعکم بیا خاص ما ترا ګرځېدل دي ستاسو فاحکم بینکم نو فیصله به وکړم په منځ ستاسو کې فیما کنتم فیه تختلفون په هغه خبرو کې چې تاسو په هغې کې اختلاف کوو قیامت په ورځ به پته ولګي چا پانسي کړی دی آیا پانسی شوی و که نه و څوک پې فخر کوي چا صحیح منلی و چا صحیح نه دی منلی د دې ټولو خبرو فیصله به هلته کېږي هغه یو لویه ورځ د فیصلو پرته ده نو په هغه ورځ خلک دوه قسمه دي یا کافران دي یا مؤمنان موحدین دي درېیمه ډله بله نشته فاما الذین کفروا بس هر چې هغه کسان دي چې کفر یې کړی دی فاعذبهم عذابا شدیدا نو عذاب به ورکم هغوی ته عذاب سخت فی الدنیا والآخرة
په دنیا او په آخرت کې وما لهم من ناصرین او نه به دوی لره څوک مددګاران وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات او هر چا کسان دي چې ایمان یې راوړی دی او عملونه یې کړي دي نیک فیوفیهم اجورهم نو پوره به ورکړي دوی ته اجرونه د دوی والله لا يحب الظالمین او الله مینه نه کوي د ظالمانو سره صرف دی جمله کې چې الله مینه نه کوي ظالمانو سره ډېرې فایدې یو ده الله وی پوره بدله به ورته میلاوي ځکه چې بدله کې کمی ظلم دی الله مینه نه کوي د ظالمانو سره نو په خپله به څنګه ظلم کوي دغه شان مخکې د کافرانو انجام ذکر شو ظالمانو د الله ورسره مینه نه وه ځکه هغوی له دغه سزا ورکړه ذلک دا چې بیان شو ذلک کې اشاره دغه نږدې ټولو خبرو ته ده کوم چې د عیسی علیه السلام په باره کې دي چې دا کمې خبرې چې بیان شوي نتلوه علیک من الآیات لولو موږ دا پتا باندې د آیتونو نه والذکر الحکیم او د نصیحت نه چې د حکمت نه ډک دی دا کم الله دا څه چې ذکر شو دا د الله د آیتونو نه دي موږ یې لولو په تا باندې او دا یو نصیحت دی چې د حکمتونو نه الله وی ډک دی قرآن ټول د حکمتونو نه ډک دی ځکه القرآن الحکیم ورته هم ویلی کېږي الذکر الحکیم ورته هم ویلی کېږي نصیحت چې هغه د حکمتونو نه ډک دی قرآن چې هغه د حکمتونو نه ډک دی د هغه چا دپاره چې پوه شي ګوره کم ملګري چې موږ سره د ډېر وخت نه کینی یا د اول سر نه ناسي په توجه سره یو خاص هغه برکت علي دلی هغه نه چې برکت دپاره ناسي کله سړی پرې الله رب العزت پرې قرآن داسې پوه کړي که نه چې داسې رواني لکه د اوبه رواني اوبه نه داسې الله رب العزت د یو سړي ذهن کولاو کړي قرآن ته او د دې په حکمتونو پوه شي اگر که پوره حکمتونه خو موږ بار بار وایو چې څوک نوح علیه السلام هم راومري چې نشي راګیرولی خو ډېر حده پورې پوه شي او دا به ډېرو ملګرو دا خبره محسوسه کړي او داسې وخت هم په انسان راغلی چې دې د قرآن راولي تلاوت ولا نه ورځي او الله رب العزت دومره لوی احسان وکړي دا د الله احسان دی دغه مالداري د موږ اول ورځ دا خبره کړې وقل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا دا د خوشحالۍ خبره هغه سړی الله بیا په قرآن داسې پوه کړي نو مزه داسې کوي چې ته قرآن لولې ته بې پوهېږې نو الله رب العزت چې موږ د قرآن په حکمتونو پوه کړي او الله دې به موږ له د عمل توفیق راکړي ان مثل عیسی عند الله یقینا مثال د عیسی علیه السلام په نزد الله كمثل آدم پشان د مثال د آدم علیه السلام دی خلقه من تراب پیدا کړی و هغه د خاورې نه ثم قال له كن فيكون بیا یې ووایي هغه ته شه نو هغه شو و دا الله ناشنا خبره ذکر چې تاسو وایئ چې عیسی علیه السلام ولې معبود دی کمال دی کې څه دی وی دی بغیر پلاره دی او که مقلتوب خو دا دی بغیر د پلاره پیدا شوی دی په ځان دې رد وکړو چې پیدا شوی دی بیا څنګه معبود شو خو زه کمال دا دی چې دی بغیر د پلاره پیدا شوی دی دا حقیقت دی خو موږ هم منو الله ویلي نو الله وی بیا دغه مثال د آدم علیه السلام هم دی بلکې اگر دنه عجیبه دی هغه بغیر مور او پلار نه پیدا دی نو که چېرته په دې سره یو مخلوق معبود جوړېدی شي نو بیا خو د آدم علیه السلام بندګي کوي بیا د عیسی علیه السلام ورې کوي هغه الله د خاورو نه پیدا کړی خلقه من تراب دا زموږ اصل دی
ځکه دا دنګ دنګ ټوپونه وال مزه نه کوي. زمونږ ټوله خبره په خاوره شروع کېږي او په خاوره ودرېږي. خاورې نه پیدا او په خاوره ژوند او بیا خاورو ته واپس کېږو. او بیا زمونږ دا بدن نه دا مونږ چې پې خرچې کوو او ځان ته داسې غریو چې مونږ داسې او مونږ دغه دا په دې خاورو کې داسې خاورې شي چې دا هغه ځمکه خاوره او د دې بدن خاوره دې کې فرق هم بیا نه کېږي. نو دا زمونږ حقیقت دی عجزي. او بیا ورته الله وایي چې ښه انسان جو هغه شو انسان. الحق من ربک، حق ثابت دی د طرف د ربستانه. فلا تکن من الممترین، نو مه کېږه د شک کوونکو نه. ماریزي هغوی سبې ډېرې کولې، خصوصا د نجران نه چې کوم نصارا راغلي هغو بحث شروع کړی د رسول الله صلی الله علیه وسلم مشران یې راغلي وو. په منځ کې ورته الله وایي چې ګوره خبرې اگر که دوی ډېرې زیاتې کوي، خو حق ګوره صرف دقه دی دا کوم چې تا ته الله بیان کړی دی، نو شک پکې ونه کړي. دقه شان آیت سوره بقره کې تېر شوی، هلته موږ وضاحت کړی چې دې څه مطلب دی. فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم، بس هغه چا چې جګړه وکړه تا سره په دې کې وروستو د دې نه چې راغی تا ته علم، یعنی بیا هم تا سره لګیا دی جګړه کوي. وروستو د دې نه چې الله رب العزت قرآن در ولېږو خبره تا ته واضحه کړه چې عیسی علیه السلام څوک و، د هغه څه مقام دی، بیا هم دا سړی لګیا دی. ای داسې ضدیان ته به ورته خبره د قرآن او حدیث نه واضحه کړې، دی بیا منختی وي نه نو څنګه لکه نو نور تا ته څه وایو دلیل یې ته ښکاره کړو. که بیا د سره هم لګیی الله وایي فقل ورته ووایه تعالوا ندعو أبناءنا وأبناءكم، راشئ چې راوبلو موږ زامن خپل او زامن ستاسو، ونساءنا ونساءكم، او ښځې خپلې او ښځې ستاسو، وأنفسنا وأنفسكم، او ځانونه خپل او ځانونه ستاسو، ثم نبتهل، بیا با جزي وکړو، فنجعل لعنة الله على الكاذبين، نو وبګرځو لعنت د الله په دروغجنو. دې ته مباهله ویل کېږي. دا د نجران نصاراو باره کې نازل شوی. سیرت کې دغه ځای واورئ، موږ تفصیلا ذکر کړی چې دا څو کسانو کله راغلي وو، څو پورې وو، دلته خو موږ تفصیل نشو ذکر کولی. الله ولا لنډه خبره ختمه کړه چې دوی خو نه مني. علم موږ بیان کو، دلایل هم بیان کړو، بیا نه مني. اوس ورته ووایه چې داسې کار وکوئ، خپل بچي م راوباسئ، موږ به خپل راوباسو، تاسو خپلې ښځې م راولئ، موږ به یې م راولو، تاسو په خپله م راشئ، موږ به په خپله م راشو، او په شریکه به الله ته فریاد وکړو، الله ته به وجاړو، او خیرې به وکړو چې یا الله په موږ کې څوک په باطله دی، په هغه دې ستا لعنت وي او هغه دې هلاک شي. بس پته به ولګي په میدان باندې. هغه وایي موږ له لږ ټیم راکړه، موږ به سوچ وکړو. کله جدا شو نو یو بل ته یې ووایي وایي دا خو تاسو ته یقیني پته ده چې دا سړی په رښتیا د الله پیغمبر دی، او که ده سره مباهله وکړه که نه نو واضحه ده زموږ طبعي دقیقې ده. بس انکار یې وکړو وتښتېدو لاړو، موږ یې مباهلې نشو کولی. إن هذا لهو القصص الحق، یقینا دا خامخا بیان دے حق، دیکی شک نشتی. حق بیانم دقه دے کم چی اللہ وکو دی عیسیٰ علیہ السلام پا بارک. وما من إله إلا الله، او نشتی حقدار د بندگی سوا د اللہ نا، وإن الله لهو العزيز الحكيم، او یقینا اللہ زور ور حکمت والدے. حق بیان دقه دی
چې نشتی د عبادت حقدار مگر یو الله. فإن تولوا نو که دوی واوړېدل فإن الله عليم بالمفسدين نو یقینا الله پوه دی په فساد کوونکو باندې. دلته دوه فایدې دی آیت کې. یوه چې کله د حق ملګری حق بیان کی په هر ممکنه طریقې سره کوشش وکړي، دعوت وکړي، بیان کی، او بیا هم خلک د هغه د دعوت نه مخ واړوي نو دی ملامته نه دي. ځکه دلته الله وایي که دوی مخ واړو نو الله په دوی پوهه دی. معنی ده چې په تا بیا څه ذمواري نشته، بس خبره ختمه شوه. اخري خبره تا مباهلې ته رواج شول، هغه دې سره هم نه مني نو بس خبره ختمه شوه. دا فایده دلته. بله فایده دلته دا ده چې د حق نه څوک هم مخ اړوي هغه به مفسدي، هغه به فساد کوونکی. د ټول نه لوی فساد دکه دی. بل فساد څه ته وایي؟ چې یو سړی قرآن نه مني، حدیث نه مني، وحي نه مني، توحید نه مني، حق نه مني. بل فساد څه ته وایي؟ نور فسادونه د دینه باد دي. غټ فساد هغه دا دی.